ابو سفیان وای زما زړه د رسول الله صلی الله علیه و الی و سلام فرازی کېدل سره د ډیر خوشحالی په حواسو او د ده علیه الصلاۃ والسلام شمی پر ریکاب کې ورمچ کړه او بیا رسول الله صلی الله علیه و الی و سلام راته وکتل او ویل ورور ور دمخسه او وهل کوا د رسول الله صلی الله علیه و الی و سلام دغه خبرې زما و احساسات ته اور بل کړي پر مشرکانو می داسې حمله وکړه چې د خپل ځایو څخه می پر شا کړه او نور مسلمانانو هم زما سره په دغه حمله کې ګډون وکړ. دا داسې حمله و چې مشرکان مو یو فرسخ پر شا وشړل او هر طرف ته سره وپاشل سو. ورونو یو فرسخ درې مل دی او یو مل زر باع دی او یو باع څلور زراع ده چې په دې حساب مشرکان دوله زره زراع شاته ولاړه. او بیانو د حنین د ورځې څخه ابو سفیان ابن الحارث رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د پوره او کامل رضایت په نعمت کې اوسېدی او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په کریم او مبارک صحبت کې نیکبخت ژوند کاوه مگر هیڅ کله ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته لوړ و نه کتل او هیڅ کله د دستورګو د حیا په خاطر د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم پر مخ قرار و ننیوي. د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم څخه د هغه خپل په خواني معاملې په خاطر شرمېدی. ابو سفیان رضی الله تعالی عنه پر خپل تیر ژوند همیشه د پښیمانی ګوتې چچلې پر هغه خپل تور ورزو چې په جاهلیت کې د الله عزوجل د نور څخه په حجاب کې تیرې کړې وې او د الله عزوجل د کتاب څخه محروم وو همیشه غمجن او پښیمانه وو. نو د شپې او ورځې به د قران مجید آیاتونه ویل او د هغه په احکامو یې ځان پوهاوه او د کتاب الله په نصایحو او وعظو کې فکر کاوه. د دنیا او د هغې د ګلانو او رنګو څخه مخ واړاوه فخبل طول جوارحه او اعضاء سره والله عز وجل متوجس ترداس اندازه چې یو وخت ابو سفیان رضی الله تعالی عنه ومسجد تننوتی او رسول الله صلی الله علیه و الی و سلام ولدی نو یو عائشه رضی الله تعالی عنها ته وویل یا عائشه ته خبره چې دا څوک دی؟ هغه وویل لا یا رسول الله. رسول صلی الله علیه و آله و سلم وفرمایل دا از ما د اکازوی ابو سفیان ابن الحارث دی ورته وګوره دی اول هغه څوک دی چې و مسجد ته داخليږي او آخر هغه څوک دی چې د مسجد څخه راوځي او د ده نظر د خپل چوټې د بند څخه نه راپورته کیږي یعنی لوړ نه ګوري فقط خپل پښو ته ګوري. كم وقت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ورفيق أعلى رحلت وكي أبو سفيان دون دير غم جنسو لكمور چه پر خبل يودان زوي غم جنكيج أو دغ فراق داس وجراو لك حبيب چه پر خبل محبوب جاري أو در رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم پا مرثيكي هغا أبيات وويل چه غم حسرت أو شوق زن راتو يجي زګیروی او ساړه ساړه آهونه ځینې راپورته کیږي څرنګه چې اشعار په عربي دي نو تر نقلولو تیریږم. او د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په خلافت کې ابو سفیان رضی الله تعالی عنه د خپل اجل نزدې کېده حس کړ نو یې په خپل لاسو د خپل ځان لپاره قبر جوړ کړ او د قبر پر جوړولو یې فقط درې ورځې تیرې سوې چې وفات ورته را حاضر سو. لکه د مرګ سره چې وعده درلوده د وفات په وخت کې خپل شذي اولادو او د کورنۍ او افرادو ته وکتل اول پر ما مجاړي په والله د هغه وخت څخه چې ما ایمان راوړی دی بیا مې د یوې خطا سره تعلق نه دی نیولی. او بیا د ابو سفیان پاک روح ووتی. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د جنازې لمونځ پر ادا کړی دا ابو سفیان ابن الحارث په پاسره عمر فاروق رضی الله تعالی عنه او صحابه کرام ټول غم جنسوه او د وفات د اسلام او مسلمانانو د پاره مصیبت او غم جن فاجعه وبلل. والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وآله وأصحابه أجمعين.
محترم ورونو اوس په د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د معظم اصحاب کرامو څخه یو بل جلیل القدر عظیم الشان صحابي رضي الله تعالى عنه درت معرفكم چدا صحابي سالم مولا ابي حذيفه رضي الله تعالى عنه دي سالم هغه څوک دي چې عمر فاروق رضي الله تعالى عنه د دف بارکی وای ک سالم ژوندۍ وای تر ما ورسته به می د مسلمانانو خلیفہ ګرځولې وای ورونو قصه د هغه ځای څخه را شروع کیږي چې سبیته بنت یعار خپل مرایي چې سالم نومې دی په داسې وخت کې آزاد کی چې دی د بلوغ وسنته نږدې نوې ځوان او د دغه آزادېدو سبب هم داو چې دی په خپل چې دی په خپل دغه مرایي کې نرم طبیعت شخویونه او د نجابت علامې ولیدل کمی د خیر او نیکی علامې چې د د پژوند راکړه ورکړه کې ځلېدلې نو خود ویل دغه سي د شو اخلاق او خاوند د مرییتوب ور او لایق نه دی او آزاد دی د سبیته خاوند یا میړه چې ابي حذيفه ابن عتبه نومېدی او د بني عبد الشمس د اشراف څخه یو شریف و دا نو خوشه چې سالم په دغه کم عمر کې دغه سي اله او به سرپرست پریږدي او د ده اختیار د ده په لاس ورکي نو یې تر لاس ونیوي او حرم شریف ته یې راوستي او د هغه قریشو د ډلو په مابین کې ودرېدی کم چې د کعبې شریفې پر شاوخوا ناست و او په لوړ اواز سره یې غږ کړ، ویل: یا معشر القریش، تاسې شاهدان اوسئ چې ما دغه سالم پس له هغه څخه چې زما ښځې سبیته آزاد کړي ما په خپل زویواله سره قبول کړي او دی زما سره په هغه مقام کې دی لکه زوی چې د خپل پلار سره وي. قریش ویل: ډېر ښه کار دې وکړ یبن عتبه. نو د دغې ورځې څخه و دغه ځوان سالم ته ابن ابي حذيفه ویل کېده. لږ وخت لا نه و تېر شوی چې په مکه مکرمه کې الهي نور وځلېدی او الله عز وجل خپل نبی په حق او د هدایت په جن سره مبعوث کی. ابو حذيفه او د زوی سالم د اولو هغه کسانو څخه و چې په دغه الهي نور سره دوی خپل ځانونه وځلول او په دغه نور سره خپل زړونه روشانه کړ. پلار او زوی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورغله او د هغه په مبارک حضور کې خپل اسلام اعلان کړ او دواړو یو ځای دا شاهدی ادا کړ چې لا اله الا الله وحده لا شریک له وان محمدا عبده ورسوله. د ابو حذيفه او د د زوی سالم پر اسلام راوړلو لږ وخت تیر شو چې اسلام د دغه زوی والی طریقه باطل کړ او خلک یې امر کړ چې د هر چا اولادونه وخپل پلروته ورت کړي چې په دې کار کې د خلکو نسب ساتل کېدی او بل د جاهلیت د کارو او مسلکو څخه د یو مسلک د ریښو کښل و او په دې باره کې د الله عز وجل دا قول نازل سو چې د سورة الاحزاب په 5 نمبر آیات کې فرمایي: ادعوهم لآبائهم. مسلمانانو د خپل رب د امر اطاعت وکي او د هغو کسانو په پلار او نسب سي ګرځېده چې دوی په زویواله سره نیولي وو، د هغو پلرونه یې پیدا کول و هغو ته یې ورکول او و هغو ته د دوی نسب نسبت کاوه. مگر ابو حذيفه رضي الله تعالى عنه کسهم د سالم رضي الله تعالى عنه په پلار پسې ډېر وګرځېدی خو هغه یې نه کی پیدا، ځکه سالم رضي الله تعالى عنه په کوچنیوالي چې دی په داسې عمر کې وو چې خپل مور او پلار یې نه پیژندل په بنجانو کې نیول سوی وو او بیا مکه مکرمه ته راوستل سو او په سوق النخاسین کې د مرایي پر قسم خرڅ کړ سو. نو خلقو د سالم مولا ابي حذيفه نوم پر کښېښاوه، یعنی پس د دې څخه چې ابن ابي حذيفه ورته ویل اوس سالم مولا ابي حذيفه نوم پر کښېښاوه.
نو د اسلامي امر د اطاعت په خاطر چې ویل د اولادو نسبت د دوی و پلروته کوي او د سالم پلار نو معلوم او نو سپیدا نو یې سالم مولا ابي حذيفه ورته ویل او تر کومه وخت چې ژوندۍ وو په دغه نامه بلل کېدی مگر د سالم او ابو حذيفه رضی الله تعالی عنه په مابین کې د مرئی او بادار علاقه نه و بلکې پس له هغه څخه چې اسلام د دوی زړونه ور یو کړ او ایمان د دوی په مابین کې ورورګلوی راوستل نو د دوی علاقه د ورور او ورور علاقه و او دوی دوار او د دوی دوار زړونه د الله او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم حب ورډک او بیانو ابو حذیفه رضی الله تعالی عنه دا اراده وکړه چې د ده علاقه او صله د سالم رضی الله تعالی عنه سره نور هم زیاته ټینګه او عمیقه سي او هغه د جاهلیت د آثار څخه کم چې اسلام منع کړی و د قومیت اثر د ریشو وکړي نو یې د خپل ورور هغه د حسب او نسب خاوندلور چې قریشی او عبشمی و وسالم ته ور په نکاح کړ نو سالم رضی الله تعالی عنه د ابو حذیفه رضی الله تعالی عنه ورور فی الله او یو د ده د اقرباو څخه سو پر دغه حالت ډیر وخت نسوتیر چې د وخت لوی احداث او واقعات هغه چې اول مسلمانانو د هغو څخه ډیر تکالیف او زحمتونه وکالل او د هغو سخت عذابونه تیر کړ دغه واقعات دوه ورونه سالم او ابو حذیفه رضی الله تعالی عنهما سره جلا کړ ابو حذیفه رضی الله تعالی عنه حبشیته په خپل دین او ایمان سره د خپل اسلامي عقیده سره د قریش د عذابو څخه و خپل رب ته هجرت وکړ مگر سالم دا خوښه وبلل چې د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم سره په مکه مکرمه کې پاتې سي او کتاب الله ته توجه وکړي او هر وخت چې آیات الله پر رسول الله نازلیږي دغه ستر او تازه خپل دماغ ته داخل کړي نو به همیش د کتاب الله روشن آیاتونه په عجز او خشوع سره ویل او هغه را نازل سوی صورت به په فهم او فکر کولو سره پیاداوه ترڅو چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په زمانه کې د قران کریم د هغه څلورو لوی حافظانو او قاریانو څخه وګرځیدي او د هغو څلورو نفر څخه سو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هغو په باره کې دا لارښوونه وکړه چې قران مجید دی د دوی څخه زده کړه سي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي استقرئ القران من اربعه من عبد الله بن مسعود وسالم مولى ابي حذيفه وابي بن كعب ومعاذ بن جبل رضي الله تعالى عنهم اجمعين او صحابه الكرام ته د كتاب الله په حفظ کې او دهغه په شو یلو کې او دهغه په معانی کې د ش فکر کولو او دهغه په مقصد په هیدلو کې د سالم رضي الله تعالى عنه فضل او فضیلت ور معلومه کم وخت چې مسلمانانو د مکه مکرمه څخه و مدینه منورې ته هجرت وکړي د سالم څخه دا غوښتنه وکړه چې په منځو کې دي د دوی امامت کوي او سالم رضی الله تعالی عنه تر هغه پوري د دوی امام وو تر څو چې رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم مدینه منورې ته راتلی سره له دې چې په دغه صحابه کرامو کې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه او د صحابه کرامو نور عظیم او جلیل هم ډیر موجود و او بیا الله عز وجل دا خوښ کړ چې پس له هجرت بل وار بیا سالم رضی الله تعالی عنه او د فی الله دینی ورور ابو حذیفه سره یو ځای کی او د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم د بدر و غزات څنګ پر څنګ ولاړ سي کم وخت مسلمانانو د مشرکانو د جنگ د پاره آمادگی ونیول سالم رضي الله تعالى عنه وخبل ورور ابو حذيفه رضي الله تعالى عنه تويل يا ابا حذيفه وقر هغه ستاپلار عتبه ابن ربيعه دي چې د کفارو تر سپوره د مخکیږي او د اسلام او مسلمانانو وفناکېدو او ختمېدو ته په ډیر شوق کې دي ابو حذيفه رضي الله تعالى عنه ویل هو وملي دي
او هغه دوه د الله دشمنان یو زما اکا شیبه ابن ربيعه او بل زما ورور ولید ابن عتبه پورا ګرځېدلی. که رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ما ته اجازه راکړي زبه د یو پس له بل څخه جنگ او مبارزه وکم او ټوله به ووشنم او زبه د خپل رب و جوار ته راضی او مرضی ورسم. خیر کم وخت چې جنگ خلاصو سالم او ابو حذیفه رضی الله تعالی عنهما د کفارو په موړو کې قتل ویل ده چې د عتبه د ابو حذیفه رضی الله تعالی عنه پلار او شیبه د دعکا او ولید د دورور ټول د موړو په جمله کې دي. ابو حذیفه رضی الله تعالی عنه ویل حمد هغه الله لروي چې د خپل نبی سترګیه د دوی په وجلو سره یخ کړي او بیان و دغه دوو دینی ورونو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په حیات کې د ده علیه الصلاة والسلام په ټولو غزاو کې د علیه الصلاة والسلام تر بیرغ لاندې جهاد وکړي او د الله او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هغه حق چې پر دوی وو په ښه طریقه سره ادا کاوه تر څو چې د حضرت صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه په زمانه کې د امامې ورځ راغله. په دغه عظمه او تاریخ نه هیرون کې ورځ کې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د مسیلمه الكذاب سره د جنگ کولو اراده وکړه او د هر ځای څخه مسلمانان د دغه لنجې فتنې د خاموشولو د پاره سره راټول کړه. د مسیلمه الكذاب فتنه داسې فتنه و چې اسلام دې ختم او اهل دې هلاک نو د مسلمانانو په لشکر کې سالم او ابو حذیفه رضی الله تعالی عنهما او نور مسلمانان د الله عز وجل د دین د دفاع لپاره او د عدو الله مسیلمه الكذاب د جنگ لپاره په چسپانجه سره راټول سو. دوه لشکره د امامې پرمځکه سره مخامخ سو او هلته د دوی په مابین کې دوه داسې شدید او وژونکي جنگونه وسوه چې تاریخ په داسې شدید جنگونه لږ لیدلی وي. په دې جنگ کې مسلمانانو د عکرمه ابن ابي جهل او خالد ابن ولید په قومندانۍ د شجاعت داسې انواع او اقسام ښکاره کړه چې بیانونکي یې د وصف او بیان څخه عاجز دي. لکه څرنګه چې په دغه جنگو کې مرتدانو هم د مسیلمه الكذاب په مشرۍ دغسې شجاعت سرشندنه او دلاوري ښکاره کړه چې د مسلمانانو تر شجاعت په کمه نه و. مګر په دغه دواړو جنگو کې کامیابی د مسیلمه الكذاب د لشکر په برخه و تر داسې اندازې چې د مسیلمه نفر د خالد ابن ولید په خیمه لا ورننوتل او قریبه و چې د هغه میرمن په اسارت ونیسي که د مسیلمه د نفرو څخه یوه نفر جوار نه وای ورکړی. په دغه وخت کې د مسلمانانو اسلامي احساسات پر جوش راغله او د دوی په مابین کې هغه نابغه د مړانې او همت خاوندان قهرمانان وزلیدل. پر الله عز وجل یې هغه بدنونه چې نن یا سبا به مري په هغه ځانو او بدنو خرڅ کړه چې هیڅکله مرګ نه لري او نه مري. خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه خپل شکست خوړلی لشکر بیرته سره منظم او راټول کړي. د مهاجرینو بیرغ یې وسالم مولا ابي حذیفه رضی الله تعالی عنه ته ورکړي او د انصار بیرغ یې وثابت ابن قیس رضی الله تعالی عنه ته ورکړي او زید ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه چې د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه مشر ورور دی په میدان جنگ کې ودرېدی او مسلمانان یې و جنگ ته تشویقول او ویل یې ای خلقو پر خپلو ځایو ټینګ ودرېږي پر دشمن وارونه کوي او مخته ځي. ای خلقو پس د دغې خبرې څخه په والله زه به هیڅکله بله خبره ونه کړم تر څو چې الله عز وجل و مسیلمه الكذاب ته ماته او شکست ورنه کړي او یا زه ووژل سم. نو به د خپل دلیل سره د الله عز وجل سره ملاقسم او بیا یې د دشمن پر طرف حمله وکړه. د دشمن په سپو ورننوتی او تر هغو یې جنگ کاوه تر څو چې شهید سو. دا د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ورور زید ابن الخطاب ورونو. کم وخت چې دغه خبر و حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته ورسېدی نو یې وویل چې زما ورور رحمه الله و دوو حسنیینو ته تر ما د مخه ورغلی
یعنی اسلام تر ما د مخه راوړی دی او شهادت تر ما د مخه په نصیب او بیا ابو حذیفه رضی الله تعالی عنه پر دشمن حمله وکړه او په لوړ اواز یې نارې کړه ویل یا اهل القران زینوا القران بفعالکم یعنی ای اهل القران د قران مجید حافظانو قران په خپل عمل وشایسته کی عمل په وکړي او تر هغه یې جنگ کاوه د دشمن په سپو کې مخته روان وو مرتدان وهل او وجل تر څو چې شهید کړسو مگر سالم رضی الله تعالی عنه او مهاجرین ته بخرا واړه اول ما ته مبیرغ په دې خاطر راکې چې زه د قران مجید حافظ یم نو زه د قران مجید بد حامل او حافظ یم کزما د طرفه مسلمانانو ته شکست یا کفار ورسی او بیا یې نو د خپل قوم د بیرغ څخه دفاع کول تر څو چې راسته لاس یې پریسو بیرغ یې په چپل لاس واخیستی او د هغه څخه یې تر هغو دفاع کول تر څو چې چپل لاس یې هم پریسو بیرغ یې په هغه دوو پاته بازوګانو ونیوی او تر هغو یې لوړ او ثابت نیولی وو چې زخمونه یې ډیر زیات سوه او دی ضعیفه سو نو په خپلو وینو لړلی پر مځکه غزار سو کم وخت چې جنگ آرام سو خالد ابن ولید د سالم مولا ابي حذيفه رضي الله تعالى عنه وسرت ودريدي چې تر دغه وخت لا روح پک شپاتو نو سالم رضي الله تعالى عنه ورته ویل یا خالد مسلمانانو څه وکړه خالد رضي الله تعالى عنه ویل الله عز وجل نصر او بري ورکي او مسيلمه الكذاب يا وروجي او مسلمانانو ته د لشکر او تابعين ورمات کړه سالم رضي الله تعالى عنه ويل زما ورور ابو حذيفه سوکړه خالد رضي الله تعالى عنه ويل هغه وخپل رب ته ورغ شهید وو وجلسو سالم رضي الله تعالى عنه ويل دهغه وبغلته می پریباسه دهغه وبغلته می پریباسه خالد رضي الله تعالى عنه ويل هغه دی هغه دی ستاد پروسر پروتي سالم رضي الله تعالى عنه سترګې پټ کړې او د ځان سره وویل یا ابا حذيفه دلته سره یو ځای وو ان شاء الله تعالى هل تبهم سره یو ځای او بیا یې اخرنی سا وکړه انا لله وانا الیه راجعون محترم ورونو اوس به د صحابه کرامو د جملې څخه یو بل روشان استوري درته معرفي کوم چدا معظم صحابي ثابت ابن قيس الانصاري رضي الله تعالى عنه دي ثابت ابن قيس رضي الله تعالى عنه هغه څوک دي چې پس له مرګ یې وصیت کړی دي او د وصیت عمل سوی او پر ځای سوی دي ورونو په اسلامي تاریخ کې هیڅ داسې څوک نشته چې پس له مرګ یې وصیت کړی وي او هغه وصیت یې پر ځای سوی وي بلا ثابت ابن قيس رضي الله تعالى عنه ثابت ابن قيس رضي الله تعالى عنه د خزرج د قبيله د سردارانو څخه یو سردار ګرانو اوریدونکو دا خو در معلومه ده چې د اوس او خزرج قبيله دوی اصلي عربي قبيله دي چې د یمن څخه ډېر په خوا کوچ راکړي او په مدینه منوره کې سکونت اختیار کړی او دغه دوی قبیله هغه څوک دي چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم انصار و ثابت ابن قیس رضی الله تعالی عنه د مدینه منوره د انګشت شمارو مخورو څخه یو مشر او مخور وو او پر دې اضافه د هوشار زړه حاضر جوابي فصیح بیان او لوړ اواز خاوند کم وخت چې به خبري کوله پر نورو خبرو کوونکو غالبه کېدی او لوړې دی او چې خطبه به ویل او ریدونکو به خاموشه کول او دی رضی الله تعالی عنه د مدینه منورې د اوسیدونکو څخه یو هغه څوک وو چې و اسلام ته سبقت کړی یعنی په اول وختو کې مسلمان شوی دی ځکه کم وخت چې بده رضی الله تعالی عنه د مکی ځوان د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د سفیر او د اسلام دعوت کوونکی مصعب ابن عمير رضي الله تعالى عنه بخواجه او خندور آواز ده قرآن الكريم آياتنا او ردل ده قرآن الكريم خواجه تلاوت ده ده پرغجو تاثير وكي او بهاغ رائع او شبيان سره ده ده زره ورکشكي او ده ده عقل هغ آسماني هدايت او لارشوونو ورجذبكي
نو یې الله عز وجل سینه و اسلام ته خلاص کړ او د قدر یې ورلوړک او دا چې دی رغد الله تعالی عنه د نبی الاسلام رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم تر بیرغ لاندې سو د ذکر او یاد یې همیشه نه کی کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم مدینه منوره ته مهاجر راغلی ثابت ابن قیس رغد الله تعالی عنه یې د خپل قوم د جنگیز وانانو په یو لوټل کې ډیر ښه استقبال وکړي د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم او د هغه د ملګری صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه یې شایسته شراغلی وکړي او د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم په حضور کې شفصحه او بلیغه خطبه وویل چې خپل خطبه یې د الله عز وجل په حمد او ثنا او د هغه پر رسول په صلات او سلام سره شروع کړه او بیا یې خطبه په خپل دې قول سره پای ته ورسول ویل یا رسول الله مجستا سره عهد او وعده کوو چې موږ به ستاسو څخه داسې دفاع کوو او تا به ساتو لکه موږ چې د خپلو ځانو اولادو او ښځو څخه دفاع کوو او ساتو یې نو موږ ته د دغه کار په بدله او مقابل کې څه شته یا څه شي راکول کیږي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل جنت کم وخت چې د جنت کلمه د قوم تر غوژو ورسېده مخانې په خوشحالي سره روشانه سو او په باړخوګانو کې تازګی ښکاره سو ټول نارې کړه رضینا یا رسول الله رضینا یا رسول الله او د دغه ورځ څخه رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم ثابت ابن قیس رضی الله تعالی عنه د ځان او خپل حضور خطیب وګرځاوه لکه څنګه چې حسان ابن ثابت رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم شاعر وو کم وخت چې بد عربو ډلی و رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم تراغله چې د ده علیه صلوات و سلام په حضور په خپل پسیح او خطیبانو او شاعرانو فخر یا مناظره وکي رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم د خطیبانو د مقابله او مناظره د پاره ثابت ابن قیس رضی الله تعالی عنه وټاکی او د شاعرانو د مفاخره د پاره حسان ابن ثابت رضی الله تعالی عنه وټاکی ثابت ابن قیس رضی الله تعالی عنه په ثابت او جوهر ایمان سره مسلمان وو په صادق تقوا سره متقی وو د خپل رب څخه ډیر بیره دی د هر هغه شي څخه چې الله عزوجل یې په قهر کاوه ډیر لری ګرځیدي یو ورځ رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم ثابت ابن قیس ولیدی چې ډیر په بیره کې او غمجن دی او د ډیر بیره څخه ریج دی رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم ورته ویل یا ابا محمد صدر ته پیشه ده ثابت ابن قیس رضی الله تعالی عنه ویل یا رسول الله بیرېږم چې زه به هلاک سویم رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ویل ولی ثابت ابن قیس رضی الله تعالی عنه ویل الله عزوجل مجد دې څخه منع کړیو چې خپل صفت په هغه شي سره چې موږ نیو کړی خوش ولرو یعنی هر هغه کار چې په موږ کې نسته یا موږ نیو کړی او په هغه سره مصیبت وسی دا باید خوش ونلرو او نو سو پرازی خو زه خپل ځان وینم چې صفت می خوش دی او الله عز وجل د کبر فخر او خیال څخه منع کړیو او ما ته خپل ځان را معلوم دی چې ځان شرع تشکاری رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د ثابت ابن قیس دغه بیره په خبرو ځنی استکول او سپکول تر څو چې وی فرمایل یا ثابت آیا ته ناراض کیږې چې شه او په عزت ژوند وکې او شهید ووجل سي او جنت ته داخل سي د ثابت ابن قیس رضی الله تعالی عنه مخ په دغه زیر سره وغوړې دی اول بلا یا رسول الله بلا یا رسول الله یعنی هو راضی کیږم راضی کیږم نو رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ورتول تعالره دغه دی یعنی استاسره به دغه سی وسی کم وخت چې د الله عزوجل دا قول نازل سو کم چې د سوره الحجرات په دوهم نمبر آیات کې فرمایي یا ایها الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون يعني اي مؤمنان ده رسول الله صلى الله عليه واله وسلم تر اواز بل اوازونه ملوډوي او ده عليه الصلاه والسلام ته او
د علیه الصلاة والسلام ته په لوړ اواز خبرې مکوي لکه ځین استاسي چې د ځین نور سره په لوړ اواز خبرې کوي ځکه چې دا بیره ده چې استاسي عملونه بزائع او عبسي او تاسب نه یاس په خبر ورونو د دې آیات شریف په ترجمه کې به یو څه تفسیر بیان کو چې اوریدونکي شپه پوسی خبره داسې و چې ځینې کسان به د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم په مجلس کې په داسې لوړ اواز سره خبرې کولې لکه دوی چې په خپل مجلسو کې په لوړ اوازو سره شخېدل چې دا کار په داسې عالی شان حضور کې ډېر لوبې ادبي او بی احترامي ده او بی ادبي داسې شی ده چې انسان د الله عز وجل او رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم د لطف او مهربانۍ څخه بے برخې کوي بلکې د هر عالی حضور د ګټو څخه محروم کوي په ادب سره د انسان درجه او مقام تر ملائک الوریږي او په بی ادبي سره سره انساني درجه تر خارو هم کښته کیږي ورونو څونه چې صالح اولاد د مور او پلار په مقابل کې صالح شاګرد د استاد په مقابل کې صالح مرید د مرشد په مقابل کې څونه د ادب او احترام مراعات کوي نو تر ټولو اول او مهم مگر هغه څوک چې تر دغه ټولو یې ادب او احترام ساتل مهم او ضروری دي هغه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دی دده علیه الصلاة والسلام مقام تر هر څه لوړ او عالی دی کده ده علیه الصلاة والسلام په فکر کې لږ تغیر راسي د دې خطر سره چې ستاسو عملونه به عبس او ضایع سي او تاسو به په خبر هم نه یاست ورونه دا معلومه خبره ده چې دغه ادب او احترام ته رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هیڅ ضرورت نه درلودي او نه د افتخار د پاره غواړي بلکې دې ادب ته په خپل انسان ضرورت لري او هم دغه ادب او احترام دی چې انسان د هغه په واسطه سره ظاهري او باطنی استفاده کولای شي او د دغه ادب په واسطه وکورنیو او د دغه ادب په واسطه د کورنیو او اجتماع نظم او رونق برابرېږي نو ځکه باید د علماو روحانیینو او اولو الامر سره هم دغه ادب او احترام وسی او کچاته د مدینه منورې زیارت مو سره سی باید هلته هم داسې ادب او احترام وسی لکه د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم په حیات کې چې ورسره کېدی خیر بیر تخبل قصې ترا ګرځو نو کوم وخت چې دغه تلاوت سوی آیات شریف نازل سو ثابت ابن قيس رضي الله تعالى عنه سرد دي چې د رسول الله صلى الله عليه واله وسلم سره ډیر شدید حب درلودي او د هغه سره د زړه ډیر زیاته علاقه موجوده و بیا هم په خپل کور کې کښېنستی تر داسې اندازې چې بیل فرض المانزه څخه د کور څخه نه راوتی اوس چې رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ثابت ابن قيس نویني نو ویل څوک به حال او خبر را تراوي دا انصار سخه وسړی ویل زه یا رسول الله نو سړی وثابت ابن قیس ته ورغلی او هغه په خپل کور کې چې ډیر غمجن او خفه ناست وو ولیدی سړی ورته ویل یا ابا محمد څه حال دی ثابت رضی الله تعالی عنه ویل ډیر بد حال دی سړی ویل ولی ثابت رضی الله تعالی عنه ویل ته پوهېږې چې زما आवाज ډیر لوړ دی او ډیر ځله زما आवाज د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم تر आवाज لوړ سوی دی او د قران مجید څخه هغه څه را نازل سو چې ته په خبرې او زه دا ګومان کوم چې زما عمل عبس او بهوده سو او زه د اهل النار څخه يم سړی ورسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم تراغلی چې یې لیدلی او اورېدلی و په هغه خبر کې رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم وفرمایل ورسه او ثابت وای چې ته د اهل النار څخه نه یې بلکې ته د اهل جنت څخه نو دغه لوی زری د ثابت رضی الله تعالی عنه د پاره د دې سبب سو چې په خپل ټول ژوند کې د دغه زری د خیر امید کاوه ثابت ابن قیس رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم سره و ټول غزا او ته حاضر سوی دی بیل بدر او په هر جنگ کې خپل ځان د هغه شهادت په طلب چې رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم یې زری ورکړی وو د میدان جنگ و ما بین تر رساوه او په هر جنگ کې به د رضی الله تعالی عنه و شهادت ته ځان ډیر ورنږدې کړ خو هغه به ځان ځنی خطا کړ
ترڅو چې د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه په خلافت کې د مسلمانانو او مسیلمۃ الکذاب د لشکرو په مابین کې د ردت جنگونه شروع شو. په دغه وخت او جنگ کې د انصارو د لشکرو قومندان ثابت ابن قیس رضی الله تعالی عنه او سالم مولا ابي حذیفه رضی الله تعالی عنه د مهاجرینو د لشکر قومندان او د ټوله لشکر ک انصار و ک مهاجرین او یا نور صحرایی او قبیلوی عرب و د ټولو عمومی قومندان خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه. د دغه جنگ په اولو حملو کې قوت او غلبه د مسیلمۃ الکذاب او د هغه د لشکرو و. تر داسې اندازې چې کفار د خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه په خیمه ورننوتل او د هغه د زوجې ام تمیم رضی الله تعالی عنها د وژلو قصد وکړ. د خیمه تلاونه پریکړه او هغه یې چپکړه. ثابت ابن قیس رضی الله تعالی عنه په دغه ورځ د مسلمانانو داسې ماتې ولیدلې چې د زړه یې د داغو او ناامیدوی څخه ورډک او په مسلمانانو کې یو وبل ته داسې پیغورونه واورېدل چې د سینې په هم او غم ورډک کړ. شاری خلقو به د صحرا خلق په بیره او تیښته متهمول او د صحرا خلقو به شاری خلق په جنگ ناپو او بے خبره بلل. په دغه وخت کې ثابت ابن قیس رضی الله تعالی عنه د مرگ آمادگی ونیول، کفن یې واغوستی او د خلقو په مابین کې ودرېدی، ویل: یا معشر المسلمین، موږ د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ملګرتیا دغسې جنگونه نه کول. دا ډیر بد کار دی چې دشمنان مو پر دې عادت کړه چې پر تاسې جرأت پیدا کوي، او دا ډیر بد کار دی چې ځانونه مو پر دې عادت کړه چې ودوی ته لار ورکوي. او بیا یو اسمان ته وکتل، ویل: الهی، زه د هغه څخه بری او بیزاره یم چې هغه خلقو کفر او شرک راوړی دی، یعنی مسیلمه او د هغه قوم، او د هغه څخه بیزاره یم چې دغه خلک یې کوي، یعنی مسلمانان. یعنی الهی، نه مې د کفارو شرک خوښتی نه د مسلمانانو تیښته. او بیا یې د قهرمن زمری پر ډول د هغه نومیالي قهرمانانو ترڅنګ لکه براء ابن مالک، زید ابن الخطاب، سالم مولا ابي حذیفه او نورو هغه اولنی مسلمانانو په ملګرتیا پر کفارو حمله وکړه او په ډیر لوی امتحان سره امتحان کړه سو چې د مسلمانانو زړونه په احساساتو او قوي عزم ورډکړه او د کفارو زړونه په بیره او سستیا ورډکړه. هر طرف ته وهل کول او په هر اسلحه یې جنگ کاوه تر څو چې د ډیرو زخمو په خاطر ضعیف سو او د میدان جنگ پر ځکه شهید ولوېدی. سترګې یې په هغه شهادت سره یې خسوې چې الله عز وجل د ده پاره لیکلی وو، او د هغه شهادت زیری د ده حبیب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورکړی وو، او زړه یې په دې سره یخ او خنک سو چې الله عز وجل د ده رضی الله تعالی عنه پر لاس مسلمانانو ته نصر او بری ورکړي. ورونو، ثابت رضی الله تعالی عنه په دغه جنگ کې یو ډیر ښه او نفیس زغره اغوستی وو. د ده تر شهادت وروسته د مسلمانانو څخه یو سړی تیرې دی، زغره ولیده، هغه ځنی وکشه او د ځان د پاره یې واخیسته. د ده تر شهادت وروسته په راتلونکې شپه کې د مسلمانانو څخه یو سړی ثابت ابن قیس رضی الله تعالی عنه په خوب ولیدی چې ثابت رضی الله تعالی عنه ورته وایي: زه ثابت ابن قیس یم، و دې پیژندلم؟ سړی ویل: هو. ثابت رضی الله تعالی عنه ویل: زه یو وصیت درته کوم، پام کوه چې دا ونه وایه چې دا یو خوب او هیر یې کې. نو ویل: کوم وخت چې زه په پرون کې ووژل شوم، په مسلمانانو کې یو سړی پر ما راغلی چې د قیافې صفت او علامې دغسې او دغسې، زما زغره یې واخیسته او هغه خپلې خیمې ته چې د لشکر په پلانې طرف کې ده یوړ، او هغه تر دیګ لاندې کښېښول او پر دیګ سربیره یې د اوښ کته کښېښول. نو خالد ابن ولید ته ورسه او ورته ووایه چې دغه سړي ته یو څوک ور ولېږه او دغه زغره ځینې واخله، تر اوسه لا پر خپل ځای پرته ده. او ویل: یو بل وصیت هم درته کوم، پام کوه چې دا ونه وایه چې دا خوب دی او هیر یې کې. خالد ته ووایه: کوم وخت چې په مدینه منوره کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خلیفه ته ورسه، نو ورته ووایه چې پر ثابت دونه پور باندې دی او زما دوام ریان چې فلانی او فلانی دی آزاد، نو زما دغه پور ادا که او زما دغه دوام ریان آزاد که. سړی راویښ شو. اول خالد رضی الله تعالی عنه ته ورغلی، څه چې لیدلی او اورېدلی و په هغه خبر کړ.
خالد رضی الله تعالی عنہ هم یو سړی ولېږي چې د زغره د اخستونکو څخه هغه زغره راوړي. سړی ولاړی او زغره پر هغه ځای پیدا کړ او راي. کم وخت چې خالد رضی الله تعالی عنہ مدینه منورې ته ولاړی، ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته د ثابت حال او وسط بیان کړ. صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ هم د هغه وسط پر ځای او عملی کړ. نوتر ثابت ابن قیس رضی الله تعالی عنہ نه د مخه نه ورسته داسې څوکسته چې د هغه وسط عملی سوی او اجرا سوی وي چې تر مرګ ورسته یې کړی وي. بله ثابت رضی الله تعالی عنہ څخه رضی الله تعالی عن ثابت ابن قیس وارضاه وجعل في اعلى عليين مثواه والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. محترم ورون كمجد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دا أصحاب كرام سخة دا هر صحابي جوان تنظر وكو وبوينو چهر يو يزان تخاص خصوصيات لري توك لوي مجاهد أو جنگي قهرمانو چخبل زان مال أولادية ففي سبيل الله جهاد كي قرباني كول سوك بيالوي داعي او دا جن نشرون كول چهوغو هم خبل زان مال او اولاد فتبلغ او دا الهي دين پا نشرولو كي قرباني كري دي. مقصد طول اصحاب كرام دا جن هغا روشان سراغان دي چه دا دوی پا قربانوي سر زموش جن ترموش پوري پورا او كامل راورسي دي. هر یو د دوی چې د کمی ورځې څخه ایمان راوړی دی د هغې لحظې څخه یې ځان د الله عز وجل د جن د لوړولو او نشرولو د پاره وقف کړی او قرباني کړی دی. نو خود تر هر چا لوړ او پر هر قوي دشمن غالب و او د خپل تاریخ صفحې ځلاند او روشانه پرې ایښي دي. خو پر دغه خپل صادق ایمان خالص عمل او پداکاروی سربیره بیا هم د الله عز وجل څخه بیرېدل. مګر بدبختانه دغه پوینه او ستړیا را رسیدلې دین نن ورځ موږ په مفته د لاس ورکوو. د کفارو د ژوند کم خویونه او عادات دي چې موږ په خپل ورځني ژوند کې د هغو متابعت نه دی کړی او د کم بد عادت یا رواج په مقابل کې موږ په کلکه سره درېدلې یو چې هغه د خپلې جامعې ټولنې او کورنۍ څخه ورک. کلش فکر وکړو راتلونکي نسلونه به زموږ تاریخ څنګه لیکي. ایا موږ په خپل ژوند کې داسې یو عمل هم لرو چې هغه د زموږ د راتلونکو نسلو لپاره د یادونې او افتخار وړ وي؟ ایا داسې یو نیک عمل لرو چې په هغه سره د خپل رب سره ملاقات وو؟ هغه تیر سوي خلق که صحابه کرام و که تابعین که تبع تابعین و او یا تر هغو وروسته خلق حتی زموږ او ستاسې د نیکګانو تر عصره پورې د هغه صادق ایمان او شو عملو سره سره بیا هم د الله عز وجل څخه بیرېدل. مگر موږ په دغه عمل چې بیل اساس او موسیقي ټیپ او تلویزیون ویدیو او فلمو دش او انټرنیټ څخه بل شی نه پیژنو بیا هم د جنت ټیکداران. د ژوند هدف او مقصد مو د فیسو ګټل او جمع کول دي. ایا بیل عیش او عشرته شکور او شموټره ش باغ او ش تجارته بلا ارزو او تمناله رو الله دې را باندې ورحمېږي ورون وش او بيدارسي د خپل ژوند واقعي هدف او مقصد ته متوجه سي. د ورتک ځای مو قبر دي. دا رنگارنګ لباسونه قسم قسم خوراکونه دنیوي فخرونه څو ورځې ورسته ټول پات کیږي. موږ او زموږ عمل د هغه عظيم او جليل قهار او جبار الله عز وجل وحضورته ده حساب ده پار ورزو. والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وآله وأصحابه وأهل بيته الطاهرين أجمعين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رنو ده دعاء أمي. اللهم حبب إلينا الإيمان. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين.
اللهم قاتل الكفرة الذين يكذبون رسلك ويصدون عن سبيلك واجعل عليهم رجزك وعذابك يا رب العالمين. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق يا رب العالمين. اللهم اجمع شملهم ووحد بين صفوفهم يا رب العالمين. اللهم اجمع بين قادة الأفغان على الحق يا رب العالمين. اللهم انقذ عبادك المظلومين في جميع بقاع الأرض يا رب العالمين. اللهم انقذ عبادك المظلومين في البوسنة والصومال وكشمير وغيرها من بقاع الأرض يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تنقذ عبادك المظلومين في البوسنة من ظلم أعدائهم الصرب يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تنقذ عبادك المظلومين في كشمير من ظلم الهندوس الطغاة يا رب العالمين. اللهم إن الصرب والهندوس قد تفاقم شرهم وعظم ظلمهم. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم واجعل بأسهم بينهم يا رب العالمين. اللهم زلزل الأرض من تحتهم وصب العذاب من فوقهم.